مشرۍ کې او رهبرۍ کې په متحده عرب اماراتو کې خپل کار شروع کړی دی. زمونږ دا یقین دی چې په راتلونکي وخت کې به دا صرف یو دفتر نه وي بلکې دا به د پښتنو یو سنګري چېرته نه چې به موږ د خپلې ژبې د خپل کلتور د خپل ادب د خپلو مشرانو پالنه او هغه به د احکام باندې خبره وو. نو زما دا یقین دی چې د جیل اعلی په مشرۍ کې به دا کار دی په مخکې بوځي. موږ غوښتل چې دغه کسان کوم دي د دې ډاډګیرنه وکړو. نو زه پیر کریم شاه صاحب ته خواست کوم او فرهاد لالا ته بشیر صاحب ته چې دا لومړی کوم ایوارډ چې کوم دی دا د پښتون دوبۍ څانګې زمونږ ګران اسف جان له ورکوي. اسف جان ته به خواست کوم چې راشي او دې مشرانو ته به خواست کوم چې دا ایوارډ هغه ته ورکړي. زمونږ د پښتون د بزنس چې کوم دی د مارکیټینګ مشر دی اسف جان هغه ته به دا ایوارډ ورکوي ستاسو په لاس باندې. نو تاسو ته خواست کوم چې تاسو راپاسئ او اسف جان ته خواست کوم چې هغه راشي او خپل ایوارډ د اماراتو پښتو ادبي ټولنې نه خوارې هغه ته چې کوم دی دا ورکړي. مبارک شه الله دې وکړي چې دا کار نور په مخ کې د هغې لپاره به خواست کوم تاسو کولی شئ ښاغلي خالد خان نصرت صاحب ته او ممتاز ورکزی صاحب ته او قاضي صاحب ته چې راشي او دا ایوارډ چې کوم دی زمونږ د پښتون ډېر ګران ملګري او ډېر تکړه کوربه جمیل اقبال صاحب ته به ورکړي. جمیل اقبال زمونږ ډېر تکړه ملګری دی هغه ته به دا ایوارډ ورکړي. مبارک مبارک خوند وکړه پورې یری بخښنه غواړم چې دوره زما د تقاضي په وجه باندې چې د ایوارډونو دستور چې و دا رامخکې شوه ټول امارات پښتو ادبي ټولنې د دې چې کوم مشران دي او دا کوم تاسو ټول خواږه دي چې کوم کارکونان دي د ټولو زه ډېره مننه کوم چې په دومره ډېر وخت کې نن د جشن ازادۍ موقع ده نو زموږ خوشحالي ډبل کړه چې په دې موقع باندې موږ ته دا ایوارډ راکړو. خو زه به دې ځای کې د درېو کسانو شکریا ادا کوم چې په دې لږ وخت کې یو زموږ د پښتون اونر چې کوم دی مبین صاحب او زموږ د پښتون د دوبۍ څانګې چې کوم روحي روا دی د جیل اعلی هغه یې دپاره زه د دواړو دپاره ستاسو نه د لاسونو ډکا غواړم چې هغه یې موږ ته یو فری هینډ راکړی دی چې کوم ځای کې د پښتنو پروګرام وي کوم ځای کې د شاعرانو او د ادیبانو پروګرام وي چې د پښتو ژبې کوم ځای کې څه خدمت کیدی شي هغې له په منډه خپله کیمره اوچتوئ او هلته کې رسئ نو د هغې دپاره یو ځلې بیا لاسونو ډکه وکړئ. زه په دې موقع د خپل استاد نظار یوسفزي صاحب هم ډېره مننه کوم چې دا د دوبۍ کې چې کوم قربانۍ جوړ شوي دي که نه نو نظار صاحب ته یې کتلي دي راغلی نظار صاحب چې کله نه راغلی یم 18 سال مې په دوبۍ کې وشو نظار صاحب ته ګورو او نن سبا په یوټیوب باندې په دې فیسبوک باندې د ویډیوز ګورو د هغې نه چلې زده کوو نو نظار صاحب دپاره هم لاسونه ډکا وکړئ. بخښنه غواړم ټولو مېلمنو او یو ځل بیا د امارات پښتو ادبي ټولنې ډېره ډېره مننه ځان دپاره لاسونه ډکوم. جمیله ډېره مننه خوشحاله اوسئ ګرانو ملګرو. څنګه چې تاسو ته پته ده نن پرې ټوله نړۍ کې بخښنه غواړم د فرهاد یوسفزی صاحب چې دی د کتاب مخکتنه وه نو ډېر ضروري خبره چې هغه مې هېره شوه. زه فرهاد صاحب ته مبارکي ورکوم او د دې کوششونو ته سلام کوم د خپل طرف نه او د پښتون د طرف نه یو فرهاد صاحب دپاره هم لاسونه وپړکوئ. دا ته پران لره غوږ کې و چې راسې تېر شو روان شي. نو ملګرو ما دا خبره کوله چې څنګه تاسو ته پته کېنه فرهاد لره په سمه پاس را په سمه څنګه تاسو ته پته ده پرې ټوله نړۍ کې نن په لکونو پښتانه زلمي انټرنیټ استعمالوي
بلکې ډېر بې شمېره په کروڑ په تعداد کې به پښتانه زلمي چې دی انټرنیټ کاروي او ډېر کم خلک پکې داسې دي چې د خپلې مورنۍ ژبې لپاره په انټرنیټ کې کار کوي. یو دوه زلمي مونږ د اماراتو پښتو ادبي ټولنې نن غوره کړي دي هغه کسان چې د انټرنیټ په دنیا کې د خپلې مورنۍ ژبې ډېر بې انتها کار کړی دی. دې لپاره مونږ پې ویاړو، مونږ فخر کوو، مونږ ناز کوو په داسې ملګرو چې زمونږ په دې پښتنه قافله کې مونږ سره داسې نران او تکړه او بادران ملګري شته. ښاغلی دوست محمد دلسوز چې د اماراتو پښتو ادبي ټولنې سکرټر هم دی، هغه ته به خواست کوم د خپلې واډ لپاره راځي، واډ به اخلي. د هغې لپاره مسلمان شاه ته، امید جان ته او نثار ته خواست کوم چې هغه ته دغه واډ چې کوم دی دا ورکړي. مبارک شه. زمونږ یو بل ډېر تکړه شاه زلمی چې هغه هم د انټرنیټ په دنیا کې د خپلې مورنۍ ژبې ډېر په زړه پورې خدمتونه کړي دي، هغه ته به خواست کوم نو پیر کریم شاه صاحب ته، بشیر صاحب ته به خواست کوم، ورسره به چې کوم دی ممتاز صاحب ته ځلې بیا خواست کوم چې هغه راشي او بیا تاسو هم راشئ چې هغه ته دا وړ ظهور جان ته به خواست کوم چې راشي او د خپلې واړ د خپلو درنو مشرانو نه واخلي. مبارک شه. الله دې وکړي چې دغه جوش او دغه جذبه او دغه ولوله د خپلې مورنۍ ژبې لپاره چې کومه ده دا یې ټول عمر دغسې قایمه او دایمه وي. دا زموږ مور ژبه د 500,000 کاله تاریخ لري. مونږ پړیو په دې باندې چې د دې خدمتونو وکړو او دا پښتون خپله ژبه کې لیک اوسو کړو. ملګرو